سور کیشی کنا نو مله ګور ته مو شتره نه ماز داوس ادم دے السلام علیکم ویلکم ټو زما کله کوشش کران کی زره به تاسو سره کله یو جواب ته چی ته لوړ ویریشته اول پکې خپل ذکر وکړو چې حالت توسه چل اولم بیرو مسعود کی ګرمي میشي وو ټپکی میډای کی وبه میډای کړلې او بس ذکر ګوډه وینځي ورو ټول نو سیم کړ درې ورو هی په دل کریم نزو پیر دے کوین دے او بس هغه وبیا خېوی ولله هو څنګه بیا خېوی نو خو دې جنات نه راغلی څنګه بیا خېوی څنګه بیا او بل خبر را ده چې ټپکی دې مډا کیږي ته چې دا ټپکی دل د ډیلی دل د نوړي نو تاسو وبو کمه ده وبو کې خوان ده حال ته خوان ده بګي زکه ته دې سه نوړي نیت پوری خبره وي بس یا ولله تاسو نه تخصفاده هم امجد جيره وړه نشوله هو کنه دا سٹیل بلدار شي او بل ته لوس کې داسې شره خسته ویلې سو په وایس ابي بډه دا کنه دوا کولې بچ کې وشو دا کا خپل خېټي مړې کې نه لږ وي و ترزي مو ده نه اوس مو ګر و ترزه مو فراخه زبي پورې دي چې کنه ابي بډه دا ورس دا ورا ټول په حوال په ټول ګره ته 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 وای چې دا سفر هه هپی برتھ ډے ماجید دا دوا کوله پورا شو دی په زما کله ګور لګلا کی مو یې پیش کیه شبیر پیش چین کرتو پکې گئی ها او دوی نن برتھ ډے دا نن برتھ ډے برتھ ډے کی چې دا کټ وره چې چې دې څنګه کټ گئی تاسو ټول وای چې هپی برتھ ډے ټو یو لا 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 شو زه خندګونه ویلې چا ماجید هپی برتھ ډے پوښ وی مو یې په دې پیج کې دوا کوله اینی چا ورته هپی برتھ ډے ته وعلیکم السلام حاجی صاحب څنګه یې ٹھیک ہے او بس دلته کې دا پروگرام ده نووی کیو عمران صاحب سلام کوي مون خټک سلام کوي یونس خان صاحب پی پټان خټک او ایلر حسین سلام کوي لجبر حسین حاجی صاحب سلام کوي طاهر محمود ده جلیل خان ده خا دا اوزا بی برتھ کیک کیک نه هپی برتھ ٹو یو پکوره جوال مشر ته ویر کی کنه هغه ته یو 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 نه یو پیسا غته ویر کته نه ورته ورته شابه مور غډه را چسکا کی ته سو غا ویر کته ویلې څه چلو کو وا زړی ته مول غل مړه مول غنا زړی پکې علی زمان د پکې ناروین جوین شو جلیل خان سلام ویلې څه چلله نو شو شو غوښه کړی کنه اوسه صحیح سور کې کنه او د چو ټیم ده کده این دوړو دا کمران مده ته خپل لوز باندې کاټ کی کاټ کو بزټ نه نه برډې ته دا ته بس مو غړ کنه ته خو کاټ نه کله نو ابي برډې مې وکړ نه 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 زه یې له کونه خوړې دې دې تویر کاغه تویر کې کاټ کی یو پیس کور دې کنه چې هبي برډې مې بي برډې نه بي ها دا چې دا کنه دا خبرې په اسلام کې نشته دا خو نشته دیو دا چې پاش شي مو د یو کول تیر شو دې چې مو سو وکړو خدا غمو یا لکا ایدی پیچ پا خوشه که چه تو موسا دوا کوله اوشی دوا کوله ویر که ویر که ویر که ویر که ویر که نه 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 اخرا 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 شما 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 زندگی ده بیرده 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 او نور زاد ګل مبا کیسه کومنٹ کو پورتي ده کنه ده ته ده شابه تر کو نه نه خوري بي شابه شابه پزور وير کا وير کا پزور هپي ده ده موږ ته دوا کول ريپورتنګ پورا شو نن نه سال ګرا لا زما خله کوټ دي ګلان فیسبوک پیج کې ده یو موږ ريپورتنګ دوا کول پورا شو نو هغه په بورا کې ده برډي پروګرام ده اندوړه را کیک پکې نشتا ګرمي ده زګ را وړي و کنه ها زبردست پارٹی لگا چی په اندوان اوسی ګټول تاسو ډیر سلامونه او کنه یاره له جوړ دو پښتو کاټه واړه دا نثار علي سه په ټول ته سلام وسیم الله نارې ژوند ایل حسین ای ایت ون پیس فور می کمر زمان عمر خټک جوین دې ټول ته سلامونه او بس په نووا کیو پښالتا او دا له کون د ټول رغون دي د ملګری خو خستا وختي اوله ګیدا اوسم نارې نارې لاګي کومره سرګان شو او ما ګټ کوم پکې نو ست دا سلام بده ته وګورې پښال ته کې وړه ته نو ستیو او بس کله ګرمي مو شي په د نوې ویر شو او س چارجز په نوروزی بل اس زریا خوشاله نه او شهدری سب سلام وعليكم السلام شهدری پرون چاوي چې په مرګ کې علاقه شهدری ته نو مې نه مشت ریکوست راغله خو مو یې نه اکسپټ کړای چې دای چا ایډی دا ته خپل دا کوي بل چاره خوشحال چاپ کا خوشحال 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 کی چې چاپ ته کې خوري ویا تو روته وګ کنه شوبه نو خوشحال طریقه ده د چا طریقه ده نو خوشحال حکیم سیب
دومیو چې کوم موجوده په انګلند کې ده زه پیر نو ډیټیل دې کوي نه ای بده څه کانا کو خوراکا بده څه کو دا څه نه لګي هغه په دیلی خورا په دیلی خیر دی وسیم اللہ صاحب سلام ٹو ایوری ون نارے نارے دی ولایت نہ سلام دی نارے خی جوڑے مٹو مشو برو دے مشترف نہ بس دو سلام دے ما جی کپا او بڑے شان دما کو بیو بیو نہ تکین دما نہ خلو ودرا دو ساسی کیو ساسی آسی آسی رنگ رو نہ لو ایک اپنے نہ اپریٹر ور درنگ کو جی چے اگا دو گانا ولا گو جی دو لس پانچ دی کنا دو کپنی دا دو لس ایک شکریہ او کوین دغه سره لګیا نه وختي زون موړ کو یعنی چی کنه دی حق وته ډیر شي لګي ها ټول مو سپورو ته بس مشتره نه بعد دا سلام ها او په پرتوک کې بل ولم بي دي ستر سره دا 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 ته نو وا کی یو او خه خستا بس ماحول له الکون دغه ده اوټسایډر کسان هم پکې راغلي دي خپل ملګرین دغه ده وای هغه مونږ په پابندی نشته ازاز نیدوار دی کمر سامان سلامونه د گرمی په موسم کې ډیر په خسته ځای کې ناشته ماشاءالله الله مو جمدی لره امین سوم امین جی ډیر مننه او دا غل دواله کو نور مولم بیدو په موټر سایکل لوړو دا شیخ هم د غل ټاپ کې وړ کور ته دې زنه وب خیږي او دا له کوم په کې دا غل پیریډ یو خو سولم بیدو لوړو ها زبردست دیونه لاندې ناست یو خسوره مکر ته پاکستان اوس وستی لږ مونږ نه نه مکر ته مړه مکر مو په دې نه دې ته خو کمران ته مو وختي وي مالګه یو رباب ولا راون کې ټنګ ټکور خو پکې رباب ته تورونه شلولې کې بیا ته مو والو خپل سي کوم دې کړه ها ومو په پدې ګارم ملک پرتی باندې نو وی غوړې دا او بس بیا به اندونا خوړو یا به نو وی کلم به مری ژوند دې پرتی باندې نو ماته منورې غوړا کې او نه مری ژوند دې په نه کلی کوم منډ ټکو کوو خپل غریبي ها بیلو لچا بیلو لچا سلامونه انجوای یو آل ډیر مننه جی وکاس جانی دا پدې راونی چې مو به خبر کې خپلې سمو کنډې نه ده موږ په تیرې سه ګوره ما بل څه غاکو او کنه ګوره کنډې ولا ته موږ ډېر ډېر دوا سره هم کنډې ولا بيخي وره پروت هغه بيخي غار دیوارو کې پروت دي هغه بوله نه یو کور وشو دمر اندازه مو ته وشو چې مجید ګوره هغه این وړه ټوله والا خپل د پکې دو ویډیو ولګی نو ځکه شو ته شو او د ځان فرش کو شرمیلا شرمیلا دشمن دی خوراګي کنه اولم ویډیو خیاخ شو عمر خټه کی چې تاسو خو خستا واټر میلن لکه این وړه مور وډی دا الله مو نصیب کا امین امین ډیر مننه جرمنی نه یی ښا جرمن کی دی ها ایتو خبر اپا یخ یخ تا چه خوری؟ اوگون یخ یخ اوگون خوری بس بل گوڑه رولو تو با دو مال گی خو خورم در دیدی بیو بعدو دیور سمدر سابیر کینگ پا که جوین شوالا کا خواه ایجی کامران تا یه جلی جا خورا سابیر کینگ
ګرمي ده خلیل باډي ده ټوټه خو مونږ شو پړه ودوبو نه ډای ګورا وختي دی اسي اوره ولي تیچی ویلی نشم اوګلو صحیح ودی اے نو ولای دی کې سي نه ځون ته څنګه نه ګټ پليټي خلی ته ونی موبایل سره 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 ها ورته وی ورته وی بشي را پرې پليټ خپل ورنو ته سلام دمړه پليټ ته جوړ ته اله که صحیح سو ده مسافر د موټور ته سلام ده ولا چې تاسو غلی ټرولې مړه واغه نو کټکلا خټک نشته کنه خټک نشته کنه مامون رشید جی صاحب عزیز الرحمن صاحب چې نایسو مامون رشید جی صاحب جون شو خیر جی تو دا وګونی دی ټیک ټاک ولامبا علاقه کمرا نه ته پکې شیر وای دا مړه موږ ته شیر روسي نو په پیر به ته وای په فیسبوک کې غوډیر خيجاونه کې پورتو سره دا بس هغه وو ته وګورې غول محمد صاحب جوین شو ټک ما شیر وای چې مخ کې لاله هو زاو وای دا مو ته نه راځي کو غلط سمې وو ما کړه ته وای چې مخ کې دې سکړې دې بیا دې لاس دی ولې دې چا به پر مې شو چې ما کړه ته جو ټپو حاجی صاحب جی ټولو ته سلام مامون رشید صاحب غلام محمد خوشدل مزوی ده دایو ای خیر دیوی خان جی پرستیج کار او هغه ای چې کوم ده ما طرف نه چې کوم ده ایل حسین جی ټیل زفر ایڈوانس ویڈنگ مبارک خیر مبارک التاپی خیر مبارک باقی التاپ او بل خبر بل پکې یی چې طرف نه التاپ ته ډیر ډیر دوا سلام کوي منظور مزه ده نه نه التاپ ده نه و کوم سیټ کا کوم سیټ مزه ها ها غیت ابا شینه او چې ورو اجي سی وی جی یو ډوینګ نایس جاب غای مامون رشید صاحب ها ډېره مهرباني جی مکټ ما ته وایه چې شیر شپکی وکاس جان یې هلا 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 مکټ ته چوسې نه نو وکاس یې نه نو وکاس یې نه نو ته اشار نه رسی کنه نه نو ټپه شو سب کړې په مړې پکې وایه دا هغه ولا چې ته کوم دا پروګرامونو کې مړه سب سب رپو خو سم مکټ دا وکړه خدای په فروت شور دا دغه کسې نو سریا نو سب وی چې سړی پزړوي مړه بس چا خبره چې زم کنه هغه ټپه شا خیره تر پټی کې نه ویلې نو هغه ګره چې میزو کې سره په دنګ راته پراته دی میزو د سره وی هغه وی وی په دې هغه دوپړې دا به دا نه دا سره دا نه کی او چې موړ چې موړ ته بار شین موړ دا دې مسافر دې دا خیر دې بس به به خوړه این دوړه دا بس وخت دا بس وخت په او کړي یو هغه کوئی دا خبره ای جی په لونه په پروګرام کې وته پروګرام مو ښه او ای کونجی دا غپای شي پهلوانا دیغه ته یو بغ ویر گئی شي واز کینټین کې دال خراب شو مو ته تفوس ده دال خراب شو دیشکا هر اوغه ته ټولی اپ لو غو هوټل کې کینټین کې او مجه دې رقم ته پاتې نو مې پیږي اینی به یې مړ پلیز وایا کنه وکاس جانی مگر دا خپه کوي مې څه کول نه گئی حساب دسه یې کنه نشته جی عمر خټکی جی تو چې کیمرا مجید ته ولګاو نو اغا د نه غوسې نه نوې ته لوړو اپورټ عمر اغه وی چې مونږه څوک نمبر ګرنه کی نوې کی تیمور پکې جوائنټ شو لگا تیمور دغه د کی تیمور دغه د دغه خبره ماشاءالله ار شاید اور سپو سوترا کو اسلامي طریقې سره فضل کریم چې کوم د پګوت باندې د پلیټونو سره په کوو ځکه چې 20 اسلامي طریقې سره فضل کریم دی از ګرام دی از ما نه ما په تمره او نور دا ښه پاته او تاسو سره حال ته سره پوتې ده وعليكم السلام تیم دا نه رې کاندي دي دا نه مړ نه دی دې دې ته الله پوک سٹاپ نه ویږي ری سره کا سنه ما د خلی آی چې دمو مې خوړلې د بخپل لګي او بیا چې وخوري وخوري بیا چې په مې دې مې دار شو بنه دوبنه راړه آی پټه کوم راخه پکې ونه کا وزا تیمور به راوستي دا وریزه
ارګه کڑکا په دوجې وی چې تیر سم اختر ته نورو خونه لی راځي ډېله کونه وری ساجد حسین سے بولا گو کنه ساجد حسین سے بولا نه دا ولا کی دی دا دی خاصه کنیکټ کی شه موبایل سره موبایل سره نه ڈونیٹ کور مکی دی نه دا ماستر جوام لگاو ایسا ہیل وکاس جانی ای جی مارکیٹ مازون پہ قادر کو شیر پکی ویا وہ بھی دیر واسو دمرا غم جن سندرا ولگی دا بس دو ویڈیو تو سو گورے مو یا پدی پیج بونے زما کرے کو دیگران فیس بک پیج بونے ہاں دو ویڈیو تو سو چکم نے پ یوٹیوب کی میں مو یا افس شری چینل زما کرے کو دیگران بنوں آ سبسکرائب کی کو پائی کی میں مو یہ دی پیج ویڈیو گونے تو سو پ یوٹیوب کی مقتل چھ ٹورو تے مو یہ طرف نہ ڈیڑ دا سلام اللہ حافظ اللہ پامون